پروسسی دا شبي او له غړو ډک خوړه د ژوندانه غیرېسي ترس فزیکی او رواني فشار ګړندې خاري ژوند دا وځي هغه څو فاکتورونه دي چې په پاکستان کې د شکر ناروغي د پیښو په زیاتېدو کې وندل لري ورزش کا په ممي ډول د ورزش کلچر هیڅ نشته کار غریب دی کده متوسط خشر او کبډای دی د هغه لوړې جمله دا وی چې ډاکټر صاحب د مونږ سره د ورزش کولو لپاره وخت نشته نه ورزش کول نه کا وباکسان کې لکټر لکه دریت شمنونه کسان د شکر په ناروغي اخته دي چې د ډیابېټ د نړیوال فدراسیون په وینا په نړیواله کچه په یو هیواط کې د شکر د مواردو دریم لویش مير دي د شکر د ناروغي لکابل از ما پختور ګوتا زیان ورسید بیا موږ هغه عملیات کړل پدېد کړه ته هم ستونزه پیدا شو بیا ملنسونه واچول او د وینې فشار می حمل وړوې بلډ پيشر بہت هاي رہتا ہے ډیر زیات جنک فود زیات کالوري غوړ او خوګلرونکو خوړه به می خوړل او ډېری خوږیوب به می څخلې زه په دې برخه کې ډېر بی‌پروام د پټیل پشان په ډیابېټ اخته کسان په وینه کې د شکر کچابات تر کنټرول نه دی ولري سترس یا اسبي فشار هم په دغه کچباندی منفي اغیز کولې شي خو په پا پاکستان کې د صحی وضعیت په پام پا کې نیولو سره د سترس اداره کول ستونزمن کار دی او واشکل کې د جېسه حالات وې په هغې کې یو جاب والا منصبات چې کوم حالات دي په هغه کې یو ووزی پلرونکو کس په سخت ځان ساتل شي خپل خوړو خوړی چې خپل ناروغي کنټرول کړي منصبات دارو درمل څومره قیمته دي ماشومان او تعلیم څومره ګران دي کچېری سړی د ماشوم د خونځي فیس د ادا کولو جوګه نوي نو زه په فشار خو بیا راځي او داشر ازما پر شکر هم ډیر غيښ کیږي دا سی اټکل هم کېږي چې شاوخوا اته تر 9 میلیونو پیخي هیڅ تشخيص شېو نه دی پر دې سربیره د شکر د مخنیوي او یا هم کنټرول لپاره خلک له امه پهوی بي برخي پاتې دي پਤਾونه دی چې شوګر کن کن په دې او په هیږي چې د کومو عواملو له مخې سړی په شکر یخت کیږي کله پر دې په اوسو نو بیا یې مخنیوي وکړي شو او که خبر پرې نه یو نو ترنګي مخنیوي کولای شو واقعیت کینابر هم هریه